مهمو راپورونو سرچکی اوري. د حکومت او طالب استازو ترمنځ میاشت وروسته د لیدنې خبر ورکړل شوی او د دفاع وزارت وایي په لغمان کې تر سلو زیات طالبان وژل شوي او ټپیان دي. د امریکا جمهور رئیس د منځني ختیځ په وروستي جنجال کې د اسرائیل ملاتړ کړی خو سپینه ماڼۍ وایي بایډن په خصوصي ډول د روانې شخړې په حل لارې کار کوي. او د ژوند ترخې شیبې د غني فرهنګ په ورانو انځورونو کې د جګړو تښتیدلي هلمندیانو په یوه لرغوني شاهي قلا کې پناه اخیستې. السلام علیکم درنو لیدونکو، تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون خپرونه ګورئ. نن دوشنبه د مې 24مه ده. تاسو به د نړۍ مهم خبرونه واورئ، خو د بحث موضوع مو د افغانستان د سولې خبرې او د پاکستان او امریکا احتمالي پوځي همکاري ده. هیله ده چې خپرونه وګورئ او واورئ. په افغانستان کې د لغمان چارواکي وایي طالبان یې د ښار څنډو ته ټول کړي دي او ګډو افغان ځواکونو په عملیاتو کې له تېرې شپې راهیسې ډېر طالب جنګیالي وژلي دي او ټپیان کړي دي. طالبانو تېره شپه د میترلام ښار کې د لغمان زندان ته څیرمه جګړه کوله او ځینې پوستې یې نیولې وې، خو نن په دغه پوسته کې افغان ځواکونه وو. زموږ همکار زبیولا غازی د جګړې لومړۍ کرښې ته ورغلی او راپور یې لیږلی دی. په میترلام کې جګړه د ښار څنډو ته تمبول شوې. حکومتي ځواکونو له مابد سره څیرمه د پهلوان بابا پوسته بیرته نیولې او دا هغه ځای دی چې طالبانو تی بیګا ماښام په مابس جنګ کاوه. د ښار اړوند ساپو کلاسیمه کې ځواکونه په جنگ لګیا دي. حکومتي سرتیری وایي طالبان د ملکی خلکو له کورونو په دوی ډزې کوي، ځکه نو عملیاتي ورو روان دي. دا د لغمان ولایت د مرکز میترلام پورې تړلې د پهلوان بابا پوسته ده، چرته چې په نږدې ساحه کې زندان هم واقع دی. دلته اوس د افغان امنیتي ځواکونه را رسېدلي دي، چې طالبانو بېګا شپه دا پوسته سوځولې ده او افغان امنیتي ځواکونه چې راغلل نو د هغې نه پس دا پوسته د وسلوالو طالبان نه ونیوله او دا اوس هم په دې پوسته شاته د افغان امنیتي ځواکونو جګړه روانه ده. دا پوسته تازه طالبانو سوځولې ده چې افغان امنیتي ځواکونو تازه نیولې ده او اوس جنګ له دې سیمې ورخوا په دغه ساحه کې روان دي. افغان ځواکونه وایي چې ګډ امنیتي ځواکونه دې سیمې ته رارسېدلي دي او اوس هم د طالبانو قوي پوځي عملیات روان دي. چارواکي وایي زر ده چې جګړه د ښار له څنډو وباسي او ځواکونه د الینګار او نشنګ په طرف وخوځېږي. خط د همدې پوستې سره نه دي، د دغې پوستې د نوي ایجاد په خاطر باندې چې تر څو بیرته دغه پوستې ځای پر ځای شي قوتونه تللي دي، لاندې کلي تشبیه کوي. طبیعي ده چې دښمن به شاید شتون ولري او د هماغه ځای څخه د دې په خاطر باندې چې بیرته د پوسته پر ځای نه کړای شو ځینې عکس العملونه ښیي، خو خط همدا نه دي او زموږ قوتونه همدا اوس هم په برخان بیس کې دي او تر نن مازګاره پورې به د ولسوالۍ سره وصل کیږي. د لغمان والی رحمت الله یارمل وایي د ګڼو ولایتونو طالبانو د لغمان جګړې ته اشر کړی او په وژل شوو طالبانو کې بهرني وسلوالم شته دی. د افغانستان دفاع وزارت د لغمان په جګړه کې د 500 طالبانو د وژل کېدو او 600 نورو د ټپي کېدو خبره کړې، خو طالبانو ویلي دي چې له حکومتي ځواکونو نه ګڼې پوستې او وسلې نیولې دي. هغوی خپلې خواته د مرګ ژوب لپاره څه نه دي ویلي. دا زده کوونکي د پهلوان بابا سیمه کې نن سهار خپل ښوونځي ته د ازموینې لپاره ورغلي وو، خو جګړه توده شوه او په نمایي کې تیرا وتښتېدل. شروع کړه کیناستلو پارچو کې ملانو ولد لیکل نه و چې ډز ډز شروع شو. ډز ډز شروع شو نور معلومان موږ نه مخکې روان دي، موږ معلومان نه رست روان په دې حال یو، کتابونه په دې حال دي، هغه په دې حال دي. نه امتحان شته، نه خوشته، نه بد شته، در په در ګرځو سار نه ما امتحان نه ورکړې نه چې نه کړو په دې غرو کې کله په دې منډه وه کله په دې منډه وه. د مهترلام ښار کې د خځو جوړیدونکو بڼ ته سلګونه کورنۍ ځانونه راایستلي او وایي حکومت دې مرسته وکړي. ماشومان د زوی مې دا کور زوی دا غیر سار پاتې ده، اوس څنګه ته هم نیم موبایل کار کوي نه خطر زه کونډه خزم دا ته ناشته به دا لور مسیانو سره لورګانو سره مې اوس نه ډوډۍ شته نه صرف نه ارسته نه سوره شته هیڅ شه نه سوادي دي تش وادي موږ سره کېږي بیرته ځي. مرز آر ملک خپل شل نه پر بکل نه باستلی
د کډوالو اداروي د 1402 ترمنځ کورنۍ له جګړو راوتلي او دوی سروې پیل کړي د چې زر د مرستي ور ورسیږي. موږ تقریبا نس کې کړو چې 800 کورنۍ د لنګار لرو او د شانتي او څلور سو د دغه لرو د نشنګ لرو یو 200 د مرکز بلرو او په ځمن کې سل او نیم سل کورنۍ د دولت شامل دي. که څه هم د لغمان په جګړه کې تازه چپل تیرو دوه اونۍ راهیسي له لنګار راپیل شوي خو په پرله پسې ډول نږدې شل پوستې له جګړو پرته د قومي خلکو په منځ ګړتوب سقوط شوي چې والی رحمت الله یارمل وایي پرون یو سل لس حکومتي نظامیان د وظیفوي غفلت او طالبانو سره د جوړجاړي په تور نیولي او بندیان کړي دي. ایوی حکومتی سرچینی امریکا غږ ته وویل چې نن سهار طالبانو له حکومت نیولي هموی ټانک او یو رینجر له چاودیدونکو توکو ډک کړی و چې په هوایي برید کې ایشتل شوی دی. چارواکو ویلي دي چې طالبانو غوښتل له دغو موټرو نه په ګټې اخیستنې پر حکومتي ځواکونو موټر بم بریدونه وکړي. او په سیاسي ډګر کې به د طالبانو د رهبری شورا د غړي امیر خان متقی دغو څرګندونو په غبرګون کې چې د جمهوریت پلاوی مذاکراتو ته په نه ستنېدو ګرم کړی و. د افغانستان د سولې په چارو کې د دولت وزارت وویل چې له تېرې یوې میاشتې راهیسې د جمهوریت مذاکراتي پلاوی د لیدنو د ترسره کېدو غوښتنه کړې ده خو طالبان نه دي حاضر شوي. نور جزئیات یې د رحیم ګل څاروان په راپور کې اورئ. په داسې حال کې چې په لغمان او ځینو نورو ولایتونو کې د طالبانو او افغان امنیتي ځواکونو ترمنځ سختې جګړې روانې دي، بل لور ته د سولې د پټه په ولاړو خبرو په تړاو مختلف دریځونه بیانېږي. د طالبانو د رهبری شورا غړي ملا امیر خان متقی په یو غږیز پیغام کې افغان مذاکراتي لوری ګرم کړی چې د مذاکراتو میز ته نه ورستنیږي. هغه دا هم ویلي چې طالبان د جګړې ختمول غواړي نه د تاوتریخوالي کمښت. خو د امیر خان متقی دې خبرو ته په غبرګون کې د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي چې د جمهوریت مذاکراتي پلاوی له تیرو څلورو میاشتو په دوحه کې د مذاکراتو لپاره شتون درلود. د جمهوری پلاوی د پرله پسې غوښتنې باوجود په وروستۍ یو میاشت کې د دواړو خواوو ترمنځ کوم مذاکراتي مجلس ترسره نه شو او اوس په داسې حال کې چې د جمهوری پلاوی ځینې غړي د مذاکراتو د پرمخ بیولو په خاطر دوحه کې دي، زموږ د مذاکراتي ټیم ځینې غړي د خلکو د مشورو او نظریاتو او وړاندیزونو د اخیستلو لپاره افغانستان ته راغلی چې په نږدې راتلونکي کې به بیرته دوحې ته راستنه شي. یو شمېر سیاسي شنونکي بیا د امیر خان متقی خبرو ته دا غبرګون ښيي. ملا امیر خان متقی د طالبانو د رهبری غړی دی. هغه په دې باندې ښه پوهیږي چې طالبان نه غواړي د افغانستان سوکلنې جګړې ته د یو سیاسي بهیر د لارې څخه د پای ته کښېږدي، خو د افغانستان نظام، د افغانستان وګړی او د افغانستان سیاسي اجماع سولې ته چمتو دی او سوله غواړي. د طالبانو د سیاسي دفتر د غړي ملا امیر خان متقی او د افغانستان د سولې په چارو کې د دولت د وزارت د سولې په اړه دا څرګندونې په داسې حال کې مطرح کیږي چې د پارلمان یو شمېر غړي وایي چې د جګړې دوام نور هیڅ پلمه نه لري. د سولې خبرې په دغو شپو ورځو کې چې جګړه ډېره توده ده خو د سولې خبرې ډېرې سړې دي، موږ یې په علت نه پوهیږو. د افغانستان سوله که راځي افغان ولس، د افغان حکومت او طالبان به یې جوړوي. طالب باندې موږ غږ کوو، بیا هم که د رښتیا هم دغه ولس بولې، دا خپل افغانستان بولې او دا خاوره بولې، نو ولې د سولې خبرې ته نه ځي؟ د پارلمان ځینې نور غړي هغو ناتایید شوو خبرونو ته په غبرګون کې چې ویل کېږي پاکستان به امریکا ته نظامی اډې ورکړي داسې وایي. هغه هیواد چې د طالبانو څخه حمایت کوو اوس په هغه هیواد کې د امریکانو د اډو جوړولو خبره ده. حتما تاسو به اورېدلي چې په وروستیو کې د امریکا ځینو مقاماتو په زغرده دا ویلي چې موږ غواړو چې په سیمه کې د افغانستان سره په یو ګاونډي هیواد کې غواړو چې پایګاوي جوړې کړو. اوس په رسنیو کې داسې راغلي چې ګواکې دوی په پاکستان کې د دغسې د پایګاو جوړولو هوډ لري او تقریبا عملي کار هم شروع شوی. نو هر څه روښانه او معلوم دي. موږ له همدغه هیوادونو څخه غوښتنه مو دا ده چې په افغانستان کې د ذاتي جګړې ته لمن نه وهي. ځینو رسنیو راپور ورکړی دی چې امریکا د تریمنګل په سیمه کې د نظامی اډو په جوړولو لاس پورې کړی دی، که څه هم رسمن دا خبرونه نه دي ورکړ شوي. په همدې حال کې پخواني ولسمشر حامد کرزي په یوې مرکې کې امریکا په دې ګرمه کړې چې د جګړې له دواړو غاړو هم زمانه ملاتړ کوي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. په همدې ارتباط د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي د پاکستان حکومت حاضر دی د افغانستان د حکومت په خوښه همکاري وکړي.
وزیر قریشی تیره اونۍ په نیویارک کې وو او د امریکا غږ د اردو څنګه سره یې په مرکه کې د افغانستان د سولې په تړاو مهمې خبرې کړې دي. جزئیات یې د خپل همکار شهناز نفیس ناخلم چې د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه خبرونه کرا سره ده. شهناز، اصلا د ښاغلي قریشی د خبرو هغه عمده او مهم ټکي څه شی وو؟ مننه آشنا صاحب. دې مرکه کې ښاغلي قریشی د افغانستان په اړه دوه درې ډېرې مهمه خبرې چې دي هغه کړې دي. یو هغه دا ویلې چې پاکستان په افغانستان کې دننه د یو ټول اخیز او سیاسي حکومت چې دی هغه غواړي. بل هغې نه یو ډېره مهمه پوښتنه دا وکړلې شوه که طالبان سوله نه کوي نو آیا پاکستان به د طالبانو پر ضد څه ګامونه اخلي. د دې پوښتنې جواب چې دی ښاغلي قریشی نیغ په نیغه ور نه کړو، بلکې هغه دا وویلې چې افغانستان او د افغانستان خلک چې دي هغه خپلواک دي او دا فیصله به هغې پخپله کوي. نور د دې مرکې جزئیات چې دي هغه تاسو ته وړاندې کوو. آیا پاکستان به د طالبانو پر ضد کوم سخت ګام واخلي که طالبان سوله ییز حل ته غاړه نه ږدي؟ ګوره، موږ تل هره ډله دې ته هڅولې ده چې مثبت واوسي، بوخته واوسي او د خبرو له لارې سیاسي جوړه وکړي. موږ خلک قانع کولی شو، خو دوی خپلواک دي. افغانستان یو خپلواک هیواد دی. موږ چې څه کولی شو هغه کوو، خو دوی به فیصله کوي. دا د دوی هیواد دی او د دوی آینده ده. دوی څنګه سیاسي حل غواړي، څنګه ټولنه غواړي او څنګه اساسي قانون غواړي، دا فیصله به دوی کوي. موږ د دوی په کورنیو چارو کې هیڅ کار نه لرو، خو د کومک لپاره حاضر یو که دوی ورته اړتیا ولري. او موږ به هڅه کوو چې تر خپله وسه مثبت واوسو. زموږ اړیکې یوازې په طالبانو پورې محدودې نه دي. موږ په افغانستان کې له ټولو ډلو سره په تماس کې یو. هلته ډېر توکمونه دي. موږ یوازې له پښتنو سره اړیکې نه لرو، د تاجک، هزاره او نورو ټولو سره تماس لرو. But don't you think that تاسو فکر نه کوي چې پاکستان با کنه غواړي هم به یو ځل په دې کې ښکل شي که افغانستان کې جګړه یا نا ارامي رامخته کیږي؟ که هلته جګړه، ګډوډي او یا ملکی جګړه راځي، نو دا روښانه ده چې په موږ به یې اغیزه وي. اوس هم له موږ سره 3 میلیونه افغان کډوال ژوند کوي، او خدای مکړه که بیا وضع خرابیږي نو نور کډوال راتلی شي. مونږ داسې نه غواړو او مونږ اندېښنې لرو. د پاکستان د ډان ورځپاڼې د امریکا د دفاع وزارت په وینا خبر ورکړی دی چې د امریکې د دفاع وزارت ویلي په افغانستان د نظر ساتلو دپاره پاکستان امریکایي پوځ ته د ځمکني او هوایي حدودو کارولو اجازه ورکړې ده. د پاکستان او امریکا د احتمالي پوځي همکاریو په اړه په سیمه کې د پوځي چارو د متخصص او متقاعد ډګروال سید نذیر نظر اخلم چې زموږ سره په سکایپ باندې د پیښور نمال دی. نذیر صاحب، ستړي مشي پروګرام ته یوه لنډه پوښتنه کوم چې دا څومره ممکنه ده ستاسو په نظر چې پاکستان د امریکا ته پوځي اډې یا پوځي مقاصدو دپاره خپل هوایي حریم ورکړي؟ ډېره مننه ټولو لیدونکو ته، ډېر ډېر سلامونه. تر څو پورې چې دا نوې ستونزه پاکستان تر اوچته شوې ده چې امریکا مستقلونه هم غواړي او بل طرف ته چې کوم هوایی ډګر هغوی استعمالوو، د هغې نه علاوه زمینی لارې چې کوم استعمالولې هغه خو به همغه شانتي استعمالوي. لیکن بل طرف ته پاکستان کې چې کوم سیاسي چارواکي دي، اوس هم د هغوی د طرفه بیان دا و چې پاکستان داسې هېڅ قسمه نه وعده کړې ده او نه داسې قسمه مستقرونه امریکې ته ورکولو ته تیار دی. لیکن په دې لړ کې ډېرې زیاتې خبرې شوې دي او خدشه دا ظاهریږي چې پاکستان هوایی چې کوم لارې دي هغه خو به امریکا استعمالوي او بل طرف ته زمینی به هم جاری وي، لیکن مستقر ورکولو باندې څو شبهات دي. البته موږ ته داسې معلومیږي لکه څنګه چې جنرل مکینزی سنگ کام کمانډر چې کوم دغه کانګرس ته بریفینګ ورکړی وو، په هغې کې ویلي دي چې د افغانستان کې د جنگ په صورت کې که دا دوام وکړي نو پاکستان باندې به د ترهګرو د لاسه ډېر لوی دباو راځي.
او دا دباو په پاکستان ډیر زیات مجبورای او ډیر زیات خرابای تبای مخکې کوي. نو د دغه د پاره پاکستان ته په یو قسمه خطر ظاهر کړی دا، او بل طرف ته دا ویلی دی چې د دغه مدد لپاره په کار د پاکستان امریکې ته مستقر ورکی هوایی چې به په ډرون په ذریعہ باندې یا د هوایی نظام په ذریعہ باندې د تاسې خطرې خلاف د پاکستان مرسته وکي. نو دغه پاکستان ته یو قسم لا مدد لپاره هم ویلی دی. اوس دې دواړو خبرو کې آیا د افغانستان خبره سولې ته رسی یا هغه بیا دوباره جنگ ته رسی؟ دې بحث تر اعظم نذیر صاحب پوښتنه مې دا کوله چې یو یادونه کوم، تقریبا دوه اونۍ مخکې د پاکستان خارجه وزیر مطبوعاتو ته وویل چې پاکستان به د دې نه وروسته د امریکا په هیڅ جنگ کې برخه وانخلي، خو دلته په واشنگټن کې سفارتکاران وایي چې پاکستان تل د امریکا سره ځمکني او هوایي همکاري لرله او دغه لړۍ ته به دوام ورکړي. یقیني خبره دې باندې خلک لږ مشکلاتو کې داسې دي چې که امریکایي اډي غوښتلې نو هغه خو په افغانستان کې اډي وي چې د افغانستان جنگ کې حصہ اخیستله، اوس د پاکستان نه بیا د افغانستان د جنگ لپاره اډي اخلي نو بیا د هغه سینه اوزي ولې په دې چې کده دغه ضرورت دی نو په کار کې چلته هغه بي سي چې د هغوی بایلټر سکیورټي اګریمنټ دی افغانستان سره هغه موجود دی او په کار کې بیا خپل اډي وساتي داسې نه اوزي نو بیا پاکستان ولې دی کې مجبورای، ځکه چې پاکستان کې دا خدشه ده که پاکستان اډي ورکړي نو طالبان به د پاکستان خلاف شي او بل طرف ته به ترګر هم خلافي نو پاکستان باندې به ډیر لوی فشار راځي. بل طرف ته د چین هم په دغه کې ستحفظات دي هغه هم پاکستان باندې به دبر وي. بالکل نذیر صاحب، دغه تل زما پښتنه د غواړم او به خبرې مستاسونی ولې د امریکا اصلي ضرورت به څه وي که پاکستان کې پوځي اډي ولري، یا مثلا د هوایی څارنې لپاره د پاکستان فضايي حریم به بیکاري، او که چیرته پوځي حضور پیدا کی دا ستاسو د خبرو مطابق د پاکستان دننه سیاسي او عام عکس العملونه به څنګه وي؟ او که امریکا پاړي د امریکې خدا سي ضرورت نه دی، په دې چې د امریکا د هرچا غونډي دی او ځکه چې په قطر کې دا هوی لوی مستقر موجود دی، دې نه علاوه په سمندرونو کې دا هوی بحري بي اړي دي او بل دا هوی ډرون چې کوم دی نو هغه خو په سو سو ورځې دغه پرواز کولی شي او په هغې کې دواړه د سارنې والا ډرون هم شامل دي او د حملې والا هم شامل دي، لیکن بیا هم د پاکستان نه دا مستقر نه غواړي. مطلب دا دی چې څنګه جان مکنزي هم ویلي دي چې موږ په ډیپلوماسي سطح باندې دا اډي وړاندې لپاره کوشش شروع دي، لیکن پاکستان تر اوسه لا په خپل طرفه مثبت جواب ورکړي یا نه دی ورکړي، خو بهر حال دا سی او فشار په پاکستان باندې نشته دي. په شمول دې فشار وی بالکل جواب می خپل اخسته وخت کم یو لاند مختصر جواب دی او نظر دی اخلم. د افغانستان حکومت وی د افغانستان د امن کلی د پاکستان سره د ستاسو په نظر پاکستان څه کولای شي چې افغانستان امن شي؟ او په دغه لړ کې بیا په ځان جان مکنزي تلاټ به هغه ویلې دي چې طالبان چې کوم دي هغه د پاکستان خاوره استعمالوي او افغانستان ته راوړي او داسې قسمه فشار داسې قسمه هدفونه لګوي، او بل طرف ته پاکستان وایي چې موږ دا دومره موده دوه کاله سهولتکاري وکړه د امن لپاره د افغانستان او اوس افغانان په خپلو کې ناست دي په کار ده چې د امن پاڼه یې کامیابه کړي، او بل طرف ته پاکستان وایي که افغانستان کې امن وي او د پاکستان افغانستان د مسلې حل جنگ نه دی هغه امن دی، او د امن په لار باندې موږ خو سہولت کارای ته تیار یو، د جنگ په لور کې موږ چا سره همکاري کول ته تیار نه یو. مننه متقاعد ډګروال سید نذیر صاحب، کور مدان ډیره مهرباني تاسو نه. د افغانستان په اړه بل خبر هم لرم. په فاریاب ولایت کې د جمهوری ریاست د خوانه د محمد داود لغمانی په نوم باندې د نوی والی د ټاکل کېدو په خلاف لاریونونو نن د لسمې ورځې د پاره هم دوام درلودو. د افغانستان حکومت د لاریون کوونکو نه غوښتنه کړې ده چې نوی والی ته د کار کولو وخت ورکړي، خو د افغانستان د جنبه شمیلي ګنوي نوی والی نه مني او د فاریاب د عالی شورا د پریکړې پر اساس جمهوری ریاست ته یو شمېر کسان معرفي شوي چې حکومت د دغه کسانو نه یو کس د فاریاب د والی په توګه معرفي کړي. کلی توګه
د فاریاب خلکو ته پدرناوي د دې اعتراضاتو ته پدرناوي موږ د ټول نه پدې د نخت هیله کوو ترڅو پری دیګدي والی د کار وکي لا خو والی په بش پرتوګه کار ته پایل نه دی کړی نو په صورت کله چې والی کار ته پایل کوي او هغه خپل په کار کې بیرته پات کیږي نو په صورت کې دولت اړ دی چې والی ته تغییر ورکړي نو تر اوسه مهاله پر سیمه ایز ارګان هیڅ کوم داسې تصمیم نه لري چې والی ته تغییر ورکړي. مردم همچنان روی موضع حق طلبانه شان است. خلق د خپل د حق غوښتنې په دریز لا هم ولاړ دي. د جمهوریت ریاست له ارکس خیمه مکرره غوښتنه همدار چې ژر تر ژره خاغله داود لغمانی کابل تور وغواړي او نوې والی چې د همدې ولایت د خلکو لخوا وړاندې شوی ماری فکری او موږ هم هیله لرو چې جمهوریت ریاست هم په دې برخه کې ژر اقدام وکړي تر څو د فاریاب خلق له دې سرګردانه خلاص شي. که داسې ونه شي نو مدني حرکتونه به په مدني نافرمانی بدل شي. د آشنا تلویزیون نه خبرونه ګوري واوري. جمهور رئیس جو بایدن د اسرائیل سره د پردی تر شا په خاموشه ډیپلوماسۍ بوختو او دا د هغه د حکومت یو ځانګړنه ده. اوس په غزه کې اوربند دوام لري. بلخوا په دې شخړه کې د جمهور رئیس بایدن حکومت په نړیواله کچه څه تر اوسه څه وکړل او څه یې مثلا ترلاسه کړل یوه مسله ده. تر څنګ یې د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن سیمې ته سفر کوي. پوښتنه دا ده چې وزیر بلینکن کومو هیوادونو ته او د څه مقصد دپاره سفر کوي. پلامکار نسیم ستانزین جزئیات اور. اول خبر خدا ده چې دا سفر د ولسمشر بایدن په غوښتنه ترسره کیږي. د سفر په اول ورځ به په بیت المقدس کې د اسرائیل جمهور رئیس او لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو او له نورو جګپولو چارواکو سره ملاقات وکړي. په رمالا کې به د فلسطین له مشر محمود عباس، لومړي وزیر محمد شتیه او نورو فلسطینی چارواکو سره ملاقات وکړي. تر هغې وروسته به په قاهره کې د مصر له جمهور رئیس عبدالفتاح سیسی او د بهرنیو چارو له وزیر سمې شکری سره هم ملاقات وکړي. ښاغلی بلینکن به په دې سفر کې د اردن له باچا دویم عبدالله سره ملاقات وکړي. د دې سفر مهم مقصد دا دی چې د فلسطین او اسرائیل ترمنځ دغه روان اوربند لا پسې محکم شي او د آینده شخړو مخنیوی وشي. په غزه کې اوسنی اوربند د ولسمشر بایدن پر بهرنۍ پالیسۍ ښه رڼا اچوي، په دې معنی چې د هغه پالیسي د نړۍ په لانجمنو او جنجالي سیمو کې څه ډول پرمختګ کوي. د اسرائیل او فلسطینیانو په یولس ورځنۍ جګړه کې ولسمشر بایدن د خپلې پالیسۍ له مخې په غزه کې په ښکاره ډول د اسرائیل ملاتړ وکړ، خو د ولسمشر د یو جګپوړي مامور قوله چې وایي د پردې تر شا یې د دې شخړې د حل لپاره د مصر له حکومت سره په ګډه کار وکړ چې د دې جګړې د کرارولو لپاره پرې فشار راولي. مونږ د ولسمشر بایدن د نه ستړې کېدونکو هلو ځلو او خاموش تمرکز له امله ښه نتیجه لاسته راوړله. زه فکر کوم دا ډیره اغیزمنه ډیپلوماسي وه چې اوربند وشو او تشدد یې په یولسو ورځو کې بند کړ. د ولسمشر بایدن هڅې هغه وخت پیل شولې چې د اسرائیل په هوایی بمباریو کې 248 تنه فلسطینیان د غزې په هغه برخه کې ووژل شول چې د حماس په واک کې ده او د فلسطین د خاورې برخه ده. له غزې نه پر اسرائیل 400 توغندي ور وورول شول او 14 تنه اسرائیلیان پکې ووژل شول. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن چې منځني ختیځ ته نن روان دی وایي د بایدن اداره دې ته متحده ده چې اسرائیل داسې وسایل ولري چې له خپل هیواد نه دفاع وکړي، خو د کانګرس ارزونه هم د وسلو په خرڅلاو کې ډیره مهمه ده. د وسلو په هر ډول خرڅلاو باندې له کانګرس سره په بشپړ ډول سلا مشوره وشي. مونږ دې ته متحد یو. مونږ غواړو دا خبره یقیني کړو چې دا اجراءات په معاصر ډول کار ورکوي. جمهوری غوښتونکي په دې برخه کې د ایران له خوا نه د تمویل شوي حماس نقش ته په غزه کې اشاره کوي. هغوی په دې برخه کې هم اندېښنه څرګنده کړله چې د بایدن اداره به پر ایران باندې بندیزونه د دې لپاره لرې کړي چې ایران دې ته وهڅوي چې د 2015 کال اټومي تړون ته ورستون شي او پر خپلو تعهداتو باندې د اټومي مسایلو په برخه کې عمل وکړي. د بهرنیو چارو وزیر بلینکن د CNN تلویزیوني شبکې ته وویل اټومي تړون ته به د ایران بیرته راستنېدل پر ایران باندې د ترهګرۍ د ملاتړ د تور په لرې کولو کې بنیادي نقش ولري.
همدا بنیادی دلیل دی چې زه نه غواړم امریکا پر ایران باندې د بندیزونو د لرې کولو اقدام وکړي، البته تر هغه وخت پورې چې ایران په نړۍ کې د ترهګرۍ تر ټولو مهم ملاتړ وي. د ولسمشر بایدن اداره وایي چې امریکا او ملګري ملتونه به په ګډه کار وکړي چې د غزې خلکو ته بشري مرستې او د بیا رغونې مرستې برابرې کاندي. نسیم ستانزای، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنگتن. او په جنوبی آسیا کې نن دوشنبې په هند کې د کووید 19 ناروغۍ له امله د مړو شمیر تر 300 واوښتو. یوازې د پرون راهیسې په هند کې 4,450 کسان مړه شوي 4,450 کسان مړه شوي دي، او په ورځ کې په کورونا ویروس د ناروغانو شمیر 222,000 ته رسیدلی دی. صحي متخصصین وایي په هند کې د وروستیو مړینو او زیاتو خلکو ناروغه کیدلو یو علت کمزوري صحي مرکزونه او په روغتونونو کې د اندازې زیاتو ناروغانو شتون دی. په هند کې په کورونا ویروس باندې د ناروغانو شمیر 26 میلیونه دی او د مړو شمیر یې 303,000 تنه ثبت شوی دی. او په افغانستان کې د لشکرګاه ښار کې د اسلامي سلطنت د پاچایانو د تفریزه چې زر کاله قدامت لري، اوس په هلمند کې د طالبانو او حکومتي ځواکونو ترمنځ د جګړو له امله د سلګونو بېزه شوو افغانانو په سرپناه بدل شوی. لرغون پیژندونکي وایي دغه تاریخي ځای چې د اسلامي ثقافت تاریخ کې اثار نشته د ویجاړېدو په حال کې دی. نور حالی په راپور کې وګورئ. دا د هلمند د سیند په غاړه پرته د خټو جوړه د غزنویانو د امپراتورۍ د وخت کلا ده، خو دغه حیرانوونکې کلا چې د کلای کونه په نوم یادیږي د ویجاړېدو په حال کې ده. موږ راغلي د جنګو چې زموږ منطقې اوس هم د دښمن په لاس کې دي. موږ دلته هغې د اکل هر کور نه کسه اته کسه شهیدان موږ ورکړي دي. موږ ځکه خپل منطقې ته نه شي تللی، دا منطقې زموږ سره دي او دې ځای ته هم راغلي د مجبوریت په اساس، او دې ځای ته ننوتلي. نه دولت زموږ سره کوم همکاري کړې دی، کومک تر دې اوسه نه برک راکړی دی، نه یو برمه راته ویلې ده، هېڅ همکاري زموږ سره نه ده کړې. موږ هر څه عمر دلته تېر کړی د خپل مجبوریت په اساس، کنې په دې کې پیرانان ګزاره کوي، انسانان باید ګزاره ونه کړي. په کابل کې د لرغون پیژندنې د برخې یو چارواکي د دغه کلا د غصب کېدو خبر ورکړی و چې ځایي مافیا ځینې کورنۍ اړ کړي چې ورته د دغه کلا کې د اوسېدو کرایه ورکړي. راغلی هم ځای مې طالبانو نیولی دی، زه دا هم راغلی هم په دغه کلاو کې اوسېږم. زه نه بالا یو کشر زوی لرم، دا ګرده خبر دی چې یو کشر زوی لرم، درې زامن په دولت کې ورکړي دي او د دولت ما سره هېڅ شی نه دي کړي. له تیر کال اکتوبر میاشت رئیسې چې په هلمند کې د طالبانو لخوا بریدونه زیات شوي، زرګونه خلک په مرکز لشکرګاه کې چې د حکومت په کنټرول کې ده دغو تاریخي سیمو کې میشت شوي دي. ځینې کورنۍ بیا په خپله خوښه په دې کلا کې آبادي کړې ده. خیمه ځای نه لرم، دغه تیار دیوال دی سره خلاص یو درکې بچه خلاصه په نیم جوړه کښې کښېناشې خپل زندګي بشته برابره کړې. نو داسې دغه نه دی سره خلاصه دته اوس دا تعمیر دی، موږ به خوشحاله هم ولاړ کړي. کلای کونه چې د لشکری بازار په نوم هم یادیږي، په 10 کیلومتره ساحه کې جوړه شوې او د تاریخي ځانګړتیا او معمارۍ له اړخه د نړیوالو پاملرنه یې ځان ته اړولې ده. Sur le plan de l'histoire de l'Afghanistan da da Afghanistan da tarikh la para aw pa majmu ke de islami saqafat pa tarikh ke yu al arguni aw tarikhi abida da c'est un ensemble de monuments et un site archéologique d'une importance considérable. دا کلا له لسمې تر دیارلسمې پیړیو پورې د دوو امپراتوریو غزنوي او غوري پادشاهانو د ژمي استوګنځای و چې اسلامي ثقافت یې د هند تر شماله پورې خپور کړی و. په اسلامي نړۍ کې د دې ځای ساره یې چې په دې اندازه واضح او د جزئیاتو ډک وي نشته چې د ډېرو ستونزو سره سره بیا هم دومره ساتل شوی ده. د شاه محمود اسرت لپاره چې یو کتاب د بست کلا باندې لیکلی، د دغو تاریخي عبیداتو راتلونکی ناڅرګند ښکاري. د بست کلا د هلمند د خلکو لپاره یو تاریخي ارزښت لري، ډېره ورته ګرانه ده. د 3000 کالو کلا ده، خلک ډېر ورته راځي، ورته ګران هم ده. خو متاسفانه چې دولت هم خامخا توجه نه ده ورته کړې. تقریبات پشکې راپېښېږي، طبیعي حوادث دي، باران دی، باد دی، دوړې دي. نو دا کلا تقریبا اوس هم ورځ په ورځ باندې نوره هم ده تخریب خواته روانه ده. خدای دې وکړي چې زموږ دولت پاملرنه وکړي او دې ته ترمیم وکړي. په دې وروستیو کې د هلمند ولایت لشکرګاه اړوند په کاریز او بست کلا سیمو کې د 5 تاریخي عبیداتو د رغولو کار پیل شوی و. بست کلا د افغانستان له لرغونو میراثونو څخه شمیرل کیږي چې لرغونتیا یې د اسلام نه مخکې حتی د مسیح میلاد څخه وړاندې وخت ته ورګرځي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنگتن.
او مننه چې دا خبرونه مو ولیدله او په فیسبوک باندې هم را سره وي. افغانستان لپاره د امریکا غږ آشنا رادیو خبرونه هم دا شیبه هم روانه ده او په انټرنیټ باندې هم د امریکا غږ مطالب لوستلی او شریکولی شي. تر بهم په فیسبوک